د طالبان او پاکستان ترمن سخت جګړه روانه ده. د پاکستان او طالبانو د جنگ وروستي جزئیات راغلل. په دې جګړه کې څومره پاکستانی پوځیان هلاک شوي ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. پاکستانی رسنوی خبر ورکړی چې د شمالي وزیرستان په میرانشاه سیمه کې د دغه هیواد د پوځیانو او د تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي د جنگیالیو ترمنځ د نښتې په پایله کې د دغه هیواد درې پوځیان وژل شوي دي. اکسپریس ټریبیون راپور ورکړی چې دا نښته د جمعې په شپه د جون په 9 شوې ده. د پاکستانی پوځ د چارواکو په وینا په دې جګړه کې درې پاکستانی طالبان وژل شوي او څلور نور ټپیان شوي دي. د پاکستان د پوځ په اعلامیه کې ویل شوي د پاکستان وسلوال ځواکونه د ترهګرۍ ګواښ له منځه وړلو ته ژمن دي. شمالي وزیرستان په دې وروستیو کې د پاکستاني طالبانو او د دغه هیواد د پوځ ترمنځ د نښتو شاهد دی. څه موده وړاندې په اسلام آباد کې د پاکستان د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز په یو راپور کې ویلي وه چې د طالبانو لخوا د افغانستان د واک ترلاسه کولو وروسته په پاکستان او په ځانګړې توګه شمالي وزیرستان کې تاوتریخوالی زیات شوی دی. د راپورونو له مخې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر په کابل کې له طالبانو غوښتي چې د تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي جنګیالي د دواړو هیوادونو له پولو د افغانستان لرې پرتو سیمو ته ولېږدوي. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. که معلومات مو خوښ شوي وي مهرباني وکړئ ویډیو درسره لایک کړئ او د نورو مهمو او کره معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.